السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ډیر سترونه زمونږ چې کم نن کلاس دی په ایم ایس ایکسس کې مونږه په مایکرو باندې کار کړی او مختلف قسم کې دغه په مونږ جوړې کړې وي. لکه اوس مثلا زه د دې نه علاوه یو بلینک پیج اخلم او زه هم چېره په دې کې زه دا کمی مایکروز چې ما جوړ کړي دي نه علاوه بله یوه مایکروز جوړول غواړم. تاسو به دا روچات کړئ په دې ځګن کې به دا تاسو څه شی کوئ را به کوئ اوس دې له تاسو نوم ورکول غواړئ نو تاسو به دا د دې ځګن نه ختم کړئ. په دې ځګن کې به ورکړي پراپرټي شیټ. اوس دا پیج ون دا نوم چې دی نه دا زه ختمول غواړم او په دې ځګن کې ما ورکړو چې یاره دا زما سره څه شی ده کویري ده کویریز کویریز ون مې ولا ورکړو او انټر بټن مې پسې واله. په دې بل لمزه نوم ورکوم چې دا دې زما سره څه شی شي دا دې زما سره پام شي نو اف او آر ایم پام او دې ته مې ورکړو چې ون او د انټر بټن پسې وسو. اوس د کویری متعلق ته بټنه جوړول غواړي نو ته به راشي په دې ځګن کې به څه چلو کې د کویری یو بټنه به جوړه کړي. بیا به راشي میسیلینیس ته. اوس په دې کې د کویری چې ستا سره کوم بټنه دا کویری رن دا به نیکسټ کې ښه په څه شي باندې ته جوړول غواړي لکه سرچ بای ایډي یا سرچ بای کیو. بس سرچ بای ایډي که ده دا نیکسټ کا پکچر کو ته براوز کول غواړي د پکچر نه راوچت کوکه دغه رنګې دي نو په دې ځګن کې ورته ورکه چې یاره کویری ون بس دغه نوم ورکه او دا ته څه شی کړه دا ته ډایرکټ فینش کړه. نو زګوره په دې ځګن کې ستاسو سره ډایرکټ دیوان شي بیا ته کله کلیک کړې نو ستاسو سره دا څه شی شوله کویری د سره جوړه شوله. بل په فارم کې ته هم یو بټنه جوړول غواړې لکه اوس مثلا میسیلینیس لاړې. اوس په دې ځګن کې ته وګوره چې یاره فارم ستاسو سره کم یو جوړ دی نو پام چې دی نه هغه ستاسو فرض کړئ. زه وایم چې زما سره پرنټیبل دی او کسٹمر پام دی یې موږ به دې ته لاړ شو. دا به ته څه شی کې دا به ته نیکسټ کې او په دې کې کسٹمر او دا به بیا نیکسټ کې دا به زموږ سره ټیکس شي دا به اوکے کې. نو چې دا دې کله اوکے کو بیا لاړ شه ډیزاین ته. په ډیزاین کې دا ته څه شی کې یو قسم لا رانی کا اوس مثلا تا په دې ځګن باندې کلیک وکړه ستاسو سره دوانه څه شی شولو ران شو د سره. اوس دا ته دی باندې چې ته څنګه کلیک وکړې نو ګوره ستاسو سره چې کم پام دې جوړ کړو کم دغه دې جوړ کړو اټومیټیکلی چې کله ته په دې باندې بیا کلیک کړې نو ستاسو سره به دا څه شی کېږي یو قسم له اوپن کېږي به دا سره دې له ته نوم ورکړه چې یاره دا ستاسو سره شو فام ون. بس پام ون نوم ولا ورکړو او دا دې څه شی کړو دا دې اوکے کړو. نو ګوره د پام ون په نوم باندې دلته زموږ سره څه شی شو دا جوړ شو. نو ګوره چې په دې ته څنګه ډایرکټ کلیک وکړو نو په دې ځګن کې تا ته راغلی چې یاره کم هغه دغه چې دې ورکړلی او رن کویری دې ورکړلی په دې کې ته څه شی نمبر ون اټومیټیکلي به دا څه شی شي دلته به ستاسو سره راشي. بیا ته وایې چې یاره زه فارم کولاول غواړم نو فرنټ او په پرنټ کې دې ته شروع شو ډایرکټ اټومیټیکلي چې ته کوم یو چیز پرنټ کول غواړې ما هغه ځګن ته به ډایرکټ څه شی کېږي هغه به ورته ځي. نو دا زمونږ سره څه شی شو دا زمونږ سره هغه مایکرو هغه خصوصیات شو چې د بلینک پیج په ذریعه باندې کو ته پخپله په دې کې بټنې جوړول غواړي. دغه نه علاوه ته وایې چې یاره زه په دې کې بل یو څیز هم جوړول غواړم لکه اوس مثلا ته وایې چې یاره زه ګو ټو پاینټ ریکارډ او کنټرول یعنی مختلف قسم کې آپشن دلته ورکړي دي چې کوم قسم ته په اوفن کویری اوفن فارم لکه اوس مثلا زه هم چېرې دې پسې بیا به تاسو څه شلو کوي چې دلته به اوس مثلا سرچ بای پروګرام او دې کې تاسو ورکوي فرض کړئ ډیزاین شیټ او ایډټ دې موجود دي. دا تاسو څه شی کوي دا تاسو سیو کوي نو چې څنګه تاسو سیو کوي دې له نوم ورکوي چې سرچ بای پروګرام او دا تاسو څه شی کوي اوکے کوي. نظر څه دي ځګن کې دا د تاسو تر راځي چې سرچ بای پروګرام اوس په دې باندې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ لکه مثلا
دو تاسو ورکي دو خو آلریډي مونږ ایډیټ کړی دا چار تاسو ورکي دا اوکې کوي ګوره دلته تاسو دا دې راغلي چې سرچ بای پروګرام نو دا زمونږ سره هغه د دې بټنو هغه خصوصیت شو چې یاره مونږ به دا بټنې څنګه دا کوو ښه نو ګوره مونږ په کوېری کې هم جوړه کړله ټیبل د پاره هم جوړه کړله اوس خو ته وویل چې یاره زه په دې ځای کې کلوز ټیبل د پاره یو بله بټنه جوړول غواړم په دې ځای کې تاسو رایټ کلیک وکړئ او په دې ځګنې کې تاسو څه شی وکړئ یو بل بټنه چې دا نه هغه تاسو څه شی کوي یو قسم له کریئیټ یې کوي انزرټ یې کوي ښه ولې نه انزرټ کیږي په هر حال دا بم دې ځګن نه ختم کو دا بم ختم کو دا بم ختم کو بیا به تاسو دلته راشئ د کسٹمر کلاس ټیب له کسٹمر کلاس ټیب موږ جوړ کړی و موږ سیو نکو ساری موږ سیو نکو کم ټیبل چې موږ جوړ کړو په کار دا موږ څه شی کړی و دا موږ سیو کړی و مونږه سیو نکو بیرته زه هغه ګورم اوس بل به جوړ کړو خیر لاړ به شي کریئټ ته په کریئټ کې به بلینک پیج ته لاړ شئ دا به بند کړئ اوس په دې ځایونو کې به تاسو دا راوچت کړئ او دا به څه شی کوي ډرا بیا کوي اوس په دې ځایونو کې تاسو بل انزرټ پیج کولی هم شئ لکه دې ځایونو نه چې څنګه کلیک کوئ اوټومیټیکلی به ستاسو سره دا څه شی کېږي انزرټ کېږي اوس ته دې له نیم ورکول غواړي په دې باندې کلیک وکړه بیا پراپرټي شیټ ته لاړ شه او په دې ځګنې باندې کلیک وکړه دا ته وران کړه په دې ځګنې کې ولا ورکړه فار اگزامپل دې ته ما ولیکو چې دا زموږ سره پام وان شو انټر بټن اپسي وو چا ته نه کو ښه دا دې اوس دې له موږ نوم ورکړو پام وان دا انټر کا اوکې کا بیا دلته کلیک وکړه دې له نوم اوس ورکړه دې له نوم ورکا کلوز ډیټا بیس وان لا انټر کا ور دې دا دې نوم واخس دې لم دا غرنګ نوم ورکا دې له نوم ورکا پام وان نام انټر کا خا پام وان نوم باندې شته غالبا پام په څونو باندې کسٹمر پام به ورکو دینا یا کام پام 11 می ورکو چیر څونو ورکو هغه څه مثلا نشته اتوماتیکلی نوم دا چې شي کوي اخلي شاید دا نه علاوه په دې ځین کې بل ورکا چې لو سټیپ 1 ټیبل 1 ټیبل 1 او دام انټر کا د نوم باندې خسته ته بیرته دا کا کلوز ټیبل 1 دا و چې الریډي په دې نوم باندې شته دي کلوز ټیبل 12 به کو او دې لم نوم ورکا مثلا دې ځګنی کې دی او ته ویلي کو چې سرچ بای پروګرام 1 او دا انټر کا په دې باندې خسته دین بعد 12 په ځای باندې 15 ورکو خیر به هر حال مې 15 یا 14 ورکو دا مې انټر کو ښه خدا غرنګ دې نه څه شي کیږي دا چینج کیږي بیا واستوې چې راځه په دې ځګن کې د پام د پاره لکه یو خپل بټن کریئیټ کوم چې ما سره اتوماتیکلی پام څه شي کیږي دا را سره اوفن کیږي نو تاسو براشي دې ځګن باندې بټن راوچا تا کوي او په دې ځګن کې لاړ شي میسیلینی ستا په دې ځګن کې اوس موږ پام جوړ کړی کو پام نه دی جوړ کړی نه دی نه دا څه شي کیږي یو قسم لا جو ها د دې نه بعد لکه اوس مثلا زه دې کې پام جوړول غواړم لکه ما الته د پام لپاره یو ډیزاین جوړ کړم را به شم پام اپریشن ستا دلته اوفن پام یا کلوز پام لکه اوس مثلا زه اوفن پام دا مې کلیک کو کم یو هم دا پام 1 یا د کسٹمر لپاره سکریزم چې دا د کسٹمر دا دي شي
Now if you open the palm and find specific data to display, yeah, open the palm and show all the record. All the record the picture خو نه د ښکول وړ بلکې ټیکست دي چې زما سره دا تاسو شي کې فینش کی وستا سودارا شي دا په دې ځای باندې شي کې ران کې وس چې تاسو څنګه په دې ځای باندې کلیک کوئ اتوماتیکلی به تاسو ته پام چې شي کېږي هغه به درته اوفن کېږي بیا د دغه نه علاوه اوس په دې ځای کې کلوز ټیب والا د پاره ځان له یو پام چې دی نه هغه تاسو شي کې کریئټ کړئ لکه اوس مثلا ته وی چې راځو د خپل ما سره پام شو په پام کې هم چې شي کا غمي کریئټ کوم او دغه نه علاوه ته وی چې راځو اوس په دې کلوز د پاره جوړول واړ ما بیا د کلوز ټیبل د پاره یا فیش 5 د پاره نو دا ټوټلی هغه دی چې کم زمنګ سره یو قسم لا دا زو سیو کما هغه زمنګ سره شي شي کې دی لاس زنوم ورکوم مثلا دی لما نوم ورکو چې ټیبل فار فارمز فار فارم کلوز ډیټا بیس اټسټرا دا نوم مې ولور کو دا ما چې شي کو دا ما هو کې کو نو زه ګورم دا په دې ځای کې زما زما سره اتوماتیکلی چې شي کې غرا سره را دي ول دینه علاوه ته نور چیزونه په دې کې ته ډیزاین کول غواړي غم په کې ډیزاین کې لکه څنګه چې په کومه پان چې شي په غم په کې ډیزاین کوم د نن ورځې لپاره به دا کار کافي ان شاء الله په نیکست کلاس کې به نورم خبرې ډیټیل باندې ډیسکس کوو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ